بسم الله الرحمن الرحیم. ګران زده کوونکو، اوس غواړو چې د اووم صنف د دویم فصل په تمریناتو کار وکړو، چې دغه تمرینات په اووه شپیتمه صفحه کې راغلي. البته یو قسمت د دو مونږ په مخ کې درسي ساعت کې پې کار وکړ او متبقي به اوس پې کار وکړو. ښه، دلته سوال راغلی دی چې لاندې عددونه د عدد لیکلو په علمي طریقه ولیکئ. گوشته دی لاندینی عددونه، لاندینی، لاندی عددونه دی عدد لیکلو، دی عدد لیکلو په علمی طریقه، په علمی طریقه ولیکی. خلان د عددونه د عدد لیکلو په علمي طریقه ولیکي. ښه، دلته راغلی چې څلور زره دا په علمي توګه ولیکي. البته مونږ په علمي توګه مونږ په جریان د دویم فصل کې ولوستل چې مونږ باید چې داسې هر عدد په داسې شکل ولیکو چې په مابین د یوه او تر نهو په منځ کې وي، یعنی N راست په توان د M. N باید چې وړکی او مسویل نه لوی مسویل یوه، یعنی N کوم قیمتونه چې له یوه نه تر نهو هر عدد په دې شکل تبدیل کړو چې دغلته وي، او M باید شامل د انتګریټډ نمبر یا تام عددونه څخه وي. یعنی M داسې یو عدد وي چې شامل د تام عدد څخه وي. په هر عدد په دې شکل موږ کولی شو تبدیل کړو. ښه، اوس څلور زره دي. څلور زره موږ نوشته کولی شو دغه اشارې راولو دلته، تقسیم د لس زره یې کوو، تقسیم د لس زره یې کوو، او په عین زمان کې زر د لس زره یې کوو. تقسیم د لس زره کې دا اشاره دلته راځي، دا درې صفر د درې صفر سره خلاصیږي. څلور یا دوه درې لس په توان د دریو کې. دلته ګورو چې څلور په مابین د یو نهو کې ده، او دلته لس دي، هغه عدد دی تام ده، درې یو تام عدد ده. ښه، دویم سوال به کار وکړو. فرضاً پنځه ویشت اعشاریه اته څلوېښت علمی توګه یې نوشته که پنځه ویشت اعشاریه اته څلوېښت. دلته مونږ دغه اعشاریه باید چې دغلته راولو، ځکه چې دا ان چې دلته یو عدد ده باید چې له یوه تر نهه پورې وي. ښه، وخت چې دا اعشاریه دلته راځي باید دا چای وکړو، ضرورت په دې ده چې تقسیم د لس وکړو چې یوه خانه اعشاریه طرف د چپ راسي. قیمت تغییر نخری زر دل اصویم که او دل تر آنوشه که دو اشار پینزه چلور اته یا خانه اشار دا پلا روزی دا دوار خو خلاص و دی دی دا وزیفه اجرا کرده یا خانه اشار دا پلا روسته. یعنی پینزه و شهر اته سلویخت تقسیم دل اصوی که چی دقا اشار دل تر آسی، زکر چه عدد صحیح عدد مابند یا و نهه کیوی وست دلتا راستی دا دو کیگی، اگر دو دی یا دو نه ترمیزه. خب دا تا لاز تقسیم که لاز دلتا دا نوشه که لاز بتوان دی یاو تام عدد دا، او دغه عدد ما بندی دغه عدد و دا عدد این شدی دیتا علمی توگه، په علمی توگه لکل دی او عدد دی. په همده شکل منگه که ولرو چه څلور سوهو ښه کولی رو یو ښه ډېر سوالونه دلته، دوه اشاریه دوه لس په توان د درېو دا په علمي توګه ولیکئ. څه رقم یې لیکو؟ اوس دغه اشاریه صحیح عدد مابین د یوه تر نهو یو هم کیدای شي راسي، نه هم کیدای شي راسي. صحیح، اوس
یاو دو اشاره دو لاس پتاون درو دا اشاره دلته راولو تقسیم دی سلوی کو زرد دی سلوی کو زکا دا دو خانه اشاره رازی دلته یاو اشاره یاو دو دو لاس پتاون درو لاس پتاون دو او دا کی یاو اشاره یاو دو دو لاس پتاون پینزو پیلمی تو گروشت هست یاو یاو دغه عدد مابین یاو په نهو کې دی او هغه پنځه تام ده هلته لس دي چې علمي توګه نوشته سو په علمي طریقه نوشته سو ده عدد ښه که چېرې موږ ولرو کولرو چې یاو سفر سفر یاو دلتا کولرو چې موږ اشاره ورکو د اشاره بس دلتا راولو یاو سفر سفر یاو یاو دو درې تقسیم دی زرو او ضرب دی زرو چې قیمت تغییرونو کړي دلتا اشاره اشاره څو خانه راولي یاو دو درې یاو اشاره سفر سفر یاو لاس پتاون دی درېو لاس پتاون دی څوکی کې درېو دویم سوال ده لاند یادون تو طول مشترق قاسم پر لمرانی عدد ترزیب هم راسته پیدا که یا مشترق قاسمی دی لاند عددونو دی لاند عددونو دی لاند عددونو تر طول و لوی مشترق قاسم تر طول و لوی مشترک قاسم پلملنی عدد ترزیب هم راسته پلملنی عددون عددونو نو دی ترزیب هم راسته پیدا کری فرزان شپک درس عدد ادواز شپک درس دی لان در طول مشترق قسم بلوم ندارد شپک درس دی یاو سلو دو شپیتی دیم خب منگا تا اول قولو تجزیه کو شپک درس دو پا دو یاو دو اته دو نه دو دره پا هم دیس هر یاو سلو دو شپیتی پا دو پا دره بیا پا دره بیا پا دره بیا پا دره دو پا توان نوشتا کو شپک درس مسیح که گیر دو پا توان دی دو دره پا توان دی دو او یو سلو دو شپیته دو پتاون دیو و دری پتاون دیو چلو رو خواه دل تا تجزیه پا مرس پیدا کرد دل تا مشترک تر طول و لوی مشترک قاسم لوی ده ولی ولوکه طاقت نیست که چیر منگه دو عدد پا طاقت لرون که عدد بانده تجزیه کرو پا دی صورت که لمساوی قایده نه هم قایده نیست طاقتی ولکه ایوی دو پا توان دیو دو پا توان دیو دو پا توان دیو نیست دری پا توان دی سالو رو دری پا توان دی دو و دا که گی دو نه تر طول کچنای تر طول لوی مشترک قاسمی عطل است یعنی شپک درسم پا عطل است پورا قابل تقسیم که گی او یاو سلو دو شپیتم پا عطل استو پورا دویش ورده دلتا نور قب مشترک قاسمون هم لری دو لری فرزان مگر تر طول و لوی مشترک قاسم چه ده؟ اتل دسته خب دلتا زیاد جزو نلری
د دوو عددونو تر ټولو لوی مشترک قاسم چلور او کوچنی مشترک مزربی چوده؟ یه نهیوشت شل دایی که یاو عدد چلویخ بلده دی پیدا کرد د دوو عددونو تر ټولو لوی مشترک قاسم څلور او کوچنی مشترک مضرب نه شل دی صحیح که یو عدد څلویښت بل عدد پیدا کړئ ښه موږ دلته رابطه لرو نو وروسته کولی شو لوی مشترک قاسم نو وروسته کولی شو کوچنی مشترک مضرب و دلته یو عدد څلویښت یو ته کوي وای بلې دواړ عددونه دلته ضربېږي یعنی ای ضربې بي دواړ عددونه ای ضربې بي په دې شکل اوس موږ معلوم کمیت لرو کوچنی مشترک مضرب څو دی څو دغه دوه نه شل قاسم لوی قاسم څلور ده یو عدد یې که څلور وي بل پیدا کوي بل ای یو یې که څلور وي نه اوبښه هغه څلور ده یو عدد یې کوم ده څلوېښت له دې ځایه موږ یو رابطه په کتاب کې ولوستله چې منحظ یو فرمول له دې څخه موږ استفاده کړو لوی مشترک قاسم کوچنی مشترک مضرب یا دلته نوشته کولی شئ کوچنی مشترک مضرب لوی مشترک قاسم است که مرا فرق نکوی لوی مشترک قاسم منگه سلول لرو لغز ایلت نوشه که کچنای مشترک مضرب 2940 لرو دی یو عدد سلویخ ده بل عددی پیدا کن البته ایلت هم یو عدد دوار عددون دیزی ضربه وی یو سلویخ ده منگه ایلت ای نوشته که ولیسو سلور زرد دو و نه شل تقسیم به څلوېښتو ځکه دا ضرب ده تقسیم په څلوېښتو 2940 اوس صفر له صفر سره خلاص دا څلور له څلور سره خلاص بل عدد څه کېږي دوه نه دوه ښه ګرانو زده کوونکو دلته هر جز هر سوال شپږ سواله لري چې په دې باندې به تاسو کار وکړئ نننی درس دلته پای ته ورسېده په مخه هم ښه سو.